بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې تاسو روغ جوړ او خوشاله وي او ژوند په مزه کې وي. دوستانو سوابي کې ډېر زیات ظلم شوی دی، زیاتې شوی دی. یو ظالم او بدبخت زوی خپل ساکام ډېر زیاتې بے رحمی او بے دردی سره قتل کړی دی. ولې او په څه وجه باندې قتل کړی دا دې باره کې به ټول معلومات په دې ویډیو کې شیر کوو. او که تاسو ټولو معلوماتو باندې ځان خبرول غواړئ، مونږ ویډیو ځان ساتر اخره پورې وګورئ. او چې کوم مونږ ملګري مونږ په چینل باندې نوی دي، هغوی دې مونږ چینل مخ ځان سے سبسکرائب کی ٹالے نشان دی وی، تاکہ مونږ راتلونکي معلوماتی ویڈیو هغوی ته په اسانۍ سے ملاو شي. دوستانو قیامت نه مخکې قیامت ولې ضروری دی؟ دا زلزلے دا سیلابونه مونږ باندې ولې رسی؟ په دې وجہ باندې رسی چې یو زوی راپسی اور خپلو لاسونو سره خپل جنت ورناوي، هغه جنت ورناوي چې هغې وتا دې دنیا کې جنم ورکړی و، هغې دغه باندې سر تړلی و، هغې په دغه رتلو باندې خوشحالي مناو کړی وه. هغه خوشحالي چې دا هغې رضې باندې اور سکور شوه چې دا رالوی شولو. اور مور د دغه د خبرو نه یریدله، مور ورسه مینه ها کوله، اور دغه د خبرو نه یریدله، دغه هغې دغه د هغه تماچې نه یریدله چې دغه به ځان سه په باډي باندې ګرځوله. خو مور خو مور وي، زړی خوږېږي چې یو الوا چې بده ماله شي، مور وته نصیحت خامخا کوي. مور په زړه کې دا طریقې کیدا شي ما نصیحت ما لفظونه دا خو مې هغه زوی ده چې دغه به ما سره ډېره زیاته مینه کوله، ما به هر یوه خبره منله. هغه مور دا سوچ کوي چې کیدا شي ما نصیحت دغه کیسه تبدیلی راولي. مور وته نصیحت وکړي. دوستانو عموماً چې کله پولیس یو کس گرفتار کړي، نو هغوی سوچ کې دا وي چې دا کس ځکه غلط ده چې مور و پلار پوهې کړی نه دی. مور و پلار یې پوهېږي، خو یو د بار چې خلک دی، د معاشره چې ده، دا د حد پورې بې حصه شوي ده، د حد پورې ګنده شوي ده، چې دوی دا سوچ نه کوي چې مونږ یوې مور د زړه نه د ټوکړه چې ده دا مونږ راخستی ده، او دغه سه مونږ د حد پورې ظلم کوي، نو د مور په زړه باندې به څه تېرېږي. دوستانو دا الگ د آیسو نشې عادي شوی، نو معاشره ځکه غلطه ده چې دې معاشرې دې دپاره مهم نه دی چلولی. که دې معاشرې دې دپاره مهم چلولی وای، نو نن به یو زوی خپله مور نه ویشتله، خپل جنت به خپلو لاسو سم نه ورناول. دوستانو آخر د آیسو نشه مونږ د معاشرې نه ولې نه ختمیږي؟ د ګندګیري چې ده دا مونږ د معاشرې نه ولې نه ختمیږي؟ کم از کم یو مور خو به دومره زړوره وي چې زه خپل زوی ته نصیحت کول شم چې ته ما زوی په باډي باندې چې کومه تماچا ده دې باندې ما اوښ به نه ولي. دوستانو چې کله دې مور ته نصیحت وکړو، دغه ظالم تماچا راویشتله او مور یې په سینې باندې ویشتله، هغې سینې باندې ویشتله چې کوم باندې دې وته پی ویر کړي، مور یې په موقع باندې مړه شوه. مرګ نه مخکې به ماته دا پته ده چې مور به وته بدوا نه وي کړي.